سلامونه، نیکې هیلې او احترامات قبول کړئ. جنید خان یم د ملکنډ درګۍ نه. په دې لاره باندې تېرېدمه، دلته کې د یو کس سره رابطه وشوله. بیزو دپاره یې سیسټم برابرو. د هغوی سره ستاسو ملاقات کوو، د هغوی نه چې کوم دی یو څو خبرې به واورو د بیزو په باره کې، د هغوی څه تجربه ده دې باره کې. زموږ سره اوسئ. السلام علیکم. عبید بھائی څنګه چل دی؟ خیر دی؟ څه پروګرام دی عبید بھائی؟ څه جوړوې؟ دا بیزي مې اخیستې دي. ښه جي ښه. او بیزو له دا کمره جوړوم. ښه جي ښه. مخکې مو چې ته کې بیزي ساتلي دي که نه څه تجربه مو شته؟ الحمدلله شکر الحمدلله. کراچۍ کې وې راسره. ښه جي ښه. خو هغه رانه مړې شوې او دلته مې بیا واخیستې. دلته مو اوس په ملکنډ درګۍ کې چې کوم سیټ اپ روان کړی؟ د خیره انشاءالله. ښه جي ښه. او څومره بیزي دي؟ تقریبا یو 20-25 پي انشاءالله د خیره دومره دي. او زه بیزي ذات ښه دی که نه؟ شکر الحمدلله ښکلی ذات دی. اوس چې کوم کیچینه ښه جي ښه. او پنجابی نسل ښه جي ښه. او یو پرې ګجراتي بیزه ده. ښه جي ښه. چیلې ورسره د چیلې هغه دی ماشاءالله. پنجابی کراس کې مراوستې ده ګجراتي سره. ښه جي. دا تاسو چې کوم دی بیزو دپاره سیټ اپ برابروئ که نه؟ دلته کې کومه بیزي چې کوم دی ډېر په ښه ساتل کېږي چې مسلې نه وي او د موسم سره راځي؟ خوراک څه خوراک ورکوي چې دا بچونه جوړ کړي دي که نه بیزو له؟ دې چې کوم پی تاسو اخلي نو هغه خپل استعمال کې راولئ که نه؟ بیزو بیا خو د فلیور ټیسټ کې دا خو چې کوم دي تاسو ډېر فایده کې او چاره ماره مو یې کړې ده. ښه دي ښه. الله مو په روزګار کې برکت واچوي. ملکنډ درګۍ سرو کاڼو کې چې کوم دی یو ملګری دی عبید او د بیزو شوقي دی. دلته کې چې کوم دی ځان دی خپل سیټ اپ روان کړی دی د بیزو دپاره. لوکیشن چونکې ډېر آوټسټینډینګ دی. دوی وایي چې کوم دی دلته کې باجره او چاره ماره چې کوم دی هغه هم کري. څه بیزي چې کوم دی هغه دوی وایي چې کومې پریګننټ دي هغه نه دي ایستې او نورې چې کوم دی هغه ایستې شوي دي. دوی سره مختلف ذات بیزي چې کوم دی هغه ورسره اویلیبل دي. بچي دې را خرڅوی که نه لا واړه دي؟ نه نه خرڅوی. دا پټې چې کوم خالي دي دا مو ګایه لپاره پرېښې دي؟ دا ګایې لپاره پرېښې دي کې به ګایه کوو انشاءالله. دا زیاتېږي به د خیره ماشاءالله. ګرانه ګراني ده مارخني ده. دا کونډۍ بیزه چې کومه ده دا اوس پرېګننټ ده که نه؟ ښه نه ده لګېدلې. لوکیشن مو ډېر زبردست دی. دا د اوبو سیټ اپ کړی دی؟ ماشاءالله جي. دې سره نور څه چرګان مرګان ساتئ که نه؟ چرګان هم ورسره شته دي. ښه جي ښه. خو چرګان لږ دي. ما چا ویلي که سونیه کې چې کومې دي خرګوش دا ډېر په ښه مقدار باندې په ښه ریټ کې میلاویږي. خو د هغه شوق نه کوو. هغې شوق نه کوئ تاسو؟ صرف چرګان او بیزې. صحیح صحیح. زګي خو دې ماشاءالله ډېر غټ روان کړی. زوی هم کو دې سره دی چې مرغۍ یا چې کوم دی کونترې شولې. انشاءالله دا سیټ اپ ورسره جوړو د خیره. صحیح. چې دا منځ کې اختر رانو که نه؟ ښه جي ښه. اختر د لاسه لګي پاتې شو نو. جی دا ملکنډ درګۍ ویلج سرو کاڼو کې چې کوم دی عبید جان نوم کس باندې چې کوم دی دلته کې ځان له یو سیټ اپ روان کړی دی د بیزو. ډېر یو ښه سیټ اپ یې روان کړی دی. او څومره ټایم وشو جي د بیزو؟ ښه جي ښه. سټارټ مو د څومره بیزونه اخیستی و؟ سټارټ
د دوه بيزونه ماشاءالله دومره سیوا شوې ورته پیرا شوګر دی ماشاءالله ماشاءالله بل د دې پیداوار ډېر زیات دی که نه جی د دې پیداوار ډېر زیات دی عبید بھائی بيزي د ښه ساتل کېدو دپاره چې کوم دی د کومو خبرو ډېر ضرورت پکار دی ټولو کې پهله خو د ده ویزه مطلب چې دا ګرځي را ګرځي ګرځي راګرځي دغه دا تړل نه غواړي که نه تړل نه غواړي دا چې څومره کلاو ګرځي هغومره د دې په مقدار کې حساب تاسو سره خو زګې شته غر چې کوم دی دې غر ته خېجوئ کله کله دې غر ته وخېږو ښه جي غر کې ماشاءالله ګایا ډېره برابر ده ګایا برابره ده او بس دې پټو کې لاندې کلاو ګرځي راګرځي ښه جي ښه تړل مړل پکې نشته صرف د شپې تړو نور چې دی که نه د پلار حکمت سره کلاو ګرځي ماشاءالله اصل کې یو د دو خوراک بل د دو حفاظت ویکسینیشن ورته کوئ ویکسینیشن انجکشن ورته واخئ نه انجکشن نه ها دا خو خوراک دا خو چا وایي چې دې ته چې کوم دی په کال کې خامخا یې پیره ویکسینیشن پکار دي نه اوی که نه احتیاط بهتر دی ها دوا کې احتیاط بهتر دی څومره چې احتیاط د دو کوئ عمره دا ښکلې کېږي خوراک صحیح صحیح بل چې دی ګرځېدل صحیح صحیح ډېره کلاو ګرځي عمره دا ښکلې کېږي ډېره مهرباني جي انشاءالله چې کله سیټ اپ برابر شو بيزي رالی بل یو ویډیو به تاسو سره جوړو د ټایم د راکولو ډېره مننه یو جهان کور مو ودان الله مو خوشحاله لره ورکې خپل رول اجازت په لوی الله مسپارم د الله په امان